دا دی زه به لاس په کار شم زه در جار شم جینۍ ستا خو کندیار شم زه در جار شم کافر پښتونخوا پښتون په دار یم د کافر پښتونخوا پښتون د کافر پښتونخوا پښتون په دار یم وژل کېږم خو په تمه د حساب یم ټولې ښکلاګانې سپین خلکو په نصیب نه وي مینه کله کله مېلمنه شي غنمرنګو کې زړه یې ټپي دی د دې ټپ د درملنه وشي زړه یې ټپي دی د دې ټپ د درملنه وشي سړی ناروغ دی په سړي د پاملرنه وشي دا دی زه به لاس په کار شم زه در جار شم جینۍ ستا خو کندیار شم زه در جار شم او میکدې له تګ چې ستره بېلاري ده میکدې له تګ چې ستره بېلاري ده که نه خوله را چې په لار شم زه در جار زه در جار شم او ستا په مینه کې نجیب غوندې سرشار یم ستا په مینه کې ستا په مینه کې نجیب غوندې سرشار یم باکې نشته که په دار شم زه در جار شم او ته ګودره کې په منګي باندې سر کېږدې زه تکیه په دنګ چینار شم زه در جار شم او نن سبا واده کوي چې غېږ به درکړم نن سبا واده کوي چې غېږ به درکړم مړي څومره انتظار شم زه در جار شم او نور نو کوم رقم ثبوت غواړي ریحان نه نور نو کوم رقم ثبوت غواړي ریحان نه چې مدام وایي در جار شم زه در جار شم ډېر ښکلی ډېر ښکلی اندړوال صاحب څه وایي په سایلي سترګو خاني کومه په سایلي سترګو خاني کومه په یاد د ښکلو زندګي کومه روژې د حسن د په شونډو نیسم ورته په مینه پیشامي کومه او که زما نه شوې ځوانې مرګې جنۍ په پلار د برید انتحاري کوم غزل ته راځم چې لوېدلی دی د سترګو له خناب یم چې لوېدلی دی د سترګو له خناب یم سیخ کتیر په انګار پروت لکه کباب یم خون پرستو د مرګ لومه رانه تاو کړه خون پرستو د مرګ لومه رانه تاو کړه خون پرستو د مرګ لومه رانه تاو کړه راز وړم تېره چنګک کې د قصاب یم ژونده څه دې په ما وکړه راولاد څه کړې ژونده څه دې په ما وکړه راولاد څه کړې سر تر پایه ټول عذاب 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 یم او شرپرستو ته سندره لاهوتي شوم شرپرستو ته سندره لاهوتي شوم مامن پالو ته غزل یمه رباب یم او د کافرې پښتونخوا پښتون په دار یم د کافرې پښتونخوا پښتون د کافرې پښتونخوا پښتون په دار یم وژل کېږم خو په تمه د حساب یم چې له هر لوري ورانېږم او ورانېږم چې له هر لوري ورانېږم او ورانېږم زه لوی کور د خوار پښتون یم خراب یم او چې ساتم شریر مینه شرپسند دی څنګه چې ساتم شریر مینه شرپسند دی اندړوال خود په زړه تور او باندې ناب یم ډېر خوندور من صاحب تاسو نه یو څه واوره ما ته خو ناڅاپ دلته یو غزل راغی ډېر پخوا مې لیکلی و یعنې هغه اوایلو شاعري ته خپل زما دوست قلمدوست په یو اصطلاح ورته کاروله خطخطوي ته به لاړ شم وایي ما ته د چینې په سر غبار غبار کیسې ښکاري ما ته د چینې په سر غبار غبار کیسې ښکاري سترګې مې ضعیفې شي د لمر په تیزو وړانګو کې او څومره برکت له زمانې نه کډه کړې ده څومره برکت له زمانې نه کډه کړې ده ولې اثر نه وي اوسني نشه په بنګو کې او جوړ به شي ناروغ وي د دې عصر طبابت کې نو جوړ به شي ناروغ وي د دې عصر طبابت کې نو دومره شفابخش هم خدای لرلی په لونګو کې او ټولې ښکلاګانې سپینې خلکو په نصیب نه وي ټولې ښکلاګانې سپین خلکو په نصیب نه وي مینه کله کله مېلمنه شي غنمرنګو کې او سوله هغه نه وي چې یو بل ته په کمین کې یو سوله هغه نه وي چې یو بل ته په کمین کې یو هلته جنګ حاکم یې ټول یادېږي په بدرنګو کې او ښه خلک د ښو زړونو خاوند دي
هم احساس لري او ښه خلک د ښو زړونو خاوند وي هم احساس لري راشه په غړۍ کې غاړه غاړه په هم رنګ وکړي راشه په غړۍ کې غاړه غاړه په هم رنګ وکړي تا به بته وو زه دوار یم آخر کې به نمرې کوې ما ولیکل مغز کې غزل دی وایي چې زړه یې ټپي دی د دې ټپ د درملنه وشي زړه یې ټپي دی د دې ټپ د درملنه وشي سړی ناروغ دی په سړي د پاملرنه وشي وایي هغه مغرور شي هغه چا سره نه غږېږي هغه مغرور شي هغه چا سره نه غږېږي هغه مغرور شي هغه چا سره نه غږېږي دلته د چا نه چې د لږې مینې غوښتنه وشي او دا سړی څوک دی چې قتلونه کوي خلک وژني دا سړی څوک دی دا سړی څوک دی چې قتلونه کوي خلک وژني د دې سړي نه دی د دې عمل پوښتنه وشي او څه چې کوي دا خو معلومه ده هغه به ویني څه چې کوي دا خو معلومه ده هغه به ویني هغه بریبي چې د کوم زړي کرنه وشي او ډاکټر ویلی دی چې دا جنۍ به هله ښه شي ډاکټر ویلی دی چې دا جنۍ به هله ښه شي د دې ملالې چې ارمان سره کوژدنه وشي